شرم منګ له پکار دی، شرم پاکستان خلکو له شرم پکار دی. تاسو په ګوګل کې سرچ کړئ، په نیټ باندې سرچ کړئ، په ټوله دنیا کې په ټاپ 10 کې کم ملک بربند فلمونه ډېر ګوري، پاکستان په اول نمبر باندې دی. سرچ کې ورشه په ګوګل کې سرچ کې که زه دروغ یم راشي اوس درته وښیم دلته اول نمبر پاکستان دی چې په ټوله دنیا کې بربند فلمونه دي خلکو ګوري. شرم پکار دی موږ لره. موږ لا ځان ته مسلمانان ویو، د اسلام نوم اخلو. موږ څومره چې مدارس سیوا دي، څومره چې بیانات په پاکستان کې ډېر کېږي، څومره دیندار طبقه ډېره زیاته ده دلته. اخو نه په ټاپ 10 کې په ټولو کې اول نمبر پاکستان په بربند فلمونو کې مخکې دی چې د دې نوجوانان بربند فلمونه ګوري. ما پرون دا وکتل، زه حیران شوم. عقل زما کار پرېښودو چې موږ پاکستان د اسلام قلعه ګڼو، پاکستان د اسلام مرکز موږ ګڼو، او د دې خلک دومره مخکې لاړ. ګوره روسي پرېښی دی، امریکا یې وروسته پرېښې ده، برطانیه یې وروسته پرېښې ده، حتی چې انډیا چې د هغې آمدن د هغې معیشت هم د دې ډمچورۍ نه دی، دا کاری نه دی، ګلو کاری نه دی، د بربند توپ نه دی. لیکن انډیا په 4 یا په 5 نمبر باندې دی. ګورئ انډیا په 4 یا په 5 نمبر باندې ده، پاکستان په اول نمبر باندې. دا څوک ګوري؟ هندوان دلته نه اوسېږي، سیکان دلته نه اوسېږي، اکثریت ته دیونه دی، ټیک ته لږ به اوسېږي چېرته، لیکن هغه خو په وړو کې چې د مال کې حیثیت دی، دا قونه حیثیت دی د هغې. دلته دا مسلمانان چې ځان ته وایي مسلمانان، دوی ګوري. ټولې دنیا ته په شرمونو باندې وشرمولو، ټولې دنیا کې موږ بې عزته شو چې د پاکستان خلک او په بربند فلمونو کې په ټاپ 10 کې په اول نمبر باندې. او بیا موږ ویو یاره چې باران ونه شو، یاره چې وبا راله، فلان راغی، چې دا وبا نه راځي. ته چې د الله خوښ یې که نه، په تا باندې به خامخا باران کوي، خو ته د الله خوښ نه یې. الله خفه کړی موږ، ځکه یې رانه باران منع کړی دی، ځکه رابلې وباګانې م راولي. که چېرته موږ د الله وی او الله زموږ وی او الله موږ د الله خوښ وی، موږ د الله خوښ وی او د الله زموږ سمینه وی، دوست له عذاب نه ورکوي، دوست له تکلیف نه ورکوي. خو الله زموږ نه خفه شوی دی، موږ د هغه سره دښمني شروع کړې ده، بغاوت هم شروع کړی دی. شپه ورځ د هغه مخالفت ته موږ بړې والي دي. کم کار چې الله منع کوي موږ قصدن آمدنې کوو، کم کار چې راته الله وایي وکوئ قصدن آمدنې نه کوو. روز په روز بیا نوي عذابونه هم دغه شان ته راځي، روز په روز به دغه شان نوي فتنې هم راځي، فسادونه به عام کېږي.